په خوا کې ډیر درون مشر ولاړ دی د سره خبرې ترې کوو. د اختر دې مبارک شه. ډیره مهرباني ستاسو د ټولو مبارک شي. او زه د خپل طرف نه د راغلو میلمنو ته او د پاکستان او د افغانستان ټول پښتنو ته د اختر مبارکي هم ډیره ډیره مننه. ستاسو ډیره مننه چې دلته رالی په خپل راتګ هم دې خبرونه ته درنه وبخ. ډیره مننه ستاسو. تاسو پر اختر په اړه څه وایي؟ اختر مبارک. ستادی مبارک و دې یاره. ولا مخکې چې وویل چې یو مشر سره ولاړ دی مایل ناس یو مخ ما پلتاو کی او نو زمال لوري ټولو پښتنو ته ټولو افغانانو ته او د نړۍ پر ګوډ کې چې وي یوازې چې مسلمانان وي زمال لوري د نیکمرغه لوی اختر مبارکي دی ومني. هیله ده چې دغه اختر به د ټولو افغانانو لپاره بل خصوص د ټولو پښتنو لپاره د سولې امن ورورولۍ اخوت او قوت یو اختر وي او د هیله باندې او خدای ته مې امید دی چې دغه اختر به د افغانانو لپاره په لویه کې د ټولو پښتنو لپاره د جګړو د ختم د سولې د پیل د ورورولۍ نیکمرغۍ یو پیغام وي یو وروستی اختر به وي دا چې نور به په دې سره زموږ په هیواد کې زموږ په ټولنه کې دغه جنګونه پای ته ورسیږي دغه نفرت به پای ته ورسیږي یو مینه به پیدا شي یو مینه به زرغونه شي یو ورورولي به پیدا شي او زه امید یم په امید باندې یم او زه تمه لرم چې داسې یو ګلاب رس پړیدونکی دی زموږ تاسو په ټولنه کې د امید سترګې د دوی په لار باندې شوي دي. یعنی اوس خلک په هغه څه باندې پوهېدلې دي هغه څه یې درک کړي دي چې زموږ د ټولنې ګټه په څه کې ده او زموږ د ټولنې تاوان په څه کې دی. او وروستیو کې به داسې په یو لنډه وینا کې د شمشاد نه د ملي ټلویزیون شمشاد د یو نړیوال ټلویزیون په څیر باندې چې یو نړیوال ټلویزیون دی او د نړیوال ټلویزیون په هیڅ باندې خبرونه وړاندې کړي دي خپل ټولنې ته خپل خلکو ته هغوی نه به مننه وکړم چې واقعي چې پښتو ته هغه څه وکړل پښتو ته هغه ډول خدمت وکړ څنګه چې لازمه وه. هیله مې له ټولو ټلویزیونونو څخه دا ده بالخصوص چې پښتو ټلویزیونونه دي بالخصوص چې ملي ټلویزیونونه دي چې دوی د شمشاد په قدم باندې قدم کېږدي خپلې ټولنې ته خپلو خلکو ته او خپل وطن ته دي له دغو جنګونو له دغو نفرتونو او له دغو ناخوالو نه دي ورته نجات ورکړي. مننه. امين. ډیره مننه ستاسو. زنده باد. د خلکو چم د یار مالتم بلا زړکی د خلکو چم د یار مالتم بلا زړکی د شوندو جام د نظر ستم بلا زړکی خدا حالات رلا د شرم په مخ لاس راکاږي خدا حالات رلا د شرم په مخ لاس راکاږي غني والله چې محبت ته مې بلا زړکی نو زه اوس تاسو ته د اختر مبارکي ویم او د اختر په دې مبارک موخه کستا پړ کې کوم خبرې د نړۍ پښتنو دې کول غواړي. نزار خان زماره طرف نه شمشاد ټلویزیون او د اختر غټ اختر مبارکي ز ټول چې راتومره ملمانه تراغلي دي شارجه ته زمنګ سمي تراغلي دي زلر او بر چې سمره دي چې دا موږ په وخت نیت باندې او په خبانه دا کمی غونډي وس رواني دي دا کم سو روان دي نالا دی وکی چې زمنګ دا ژوند دمنګ دا ملک خدای پاک او لر او بر دوانه په اتفاق لري او دوانه په کې امن راشي نو ډیر بخښي سوګالي. امين. ډیر مننه. ډیر مننه. اشب د اختر دې مبارک شه. تام مبارک شه. ته خدای الین راغلي الین کې اختر څنګه الین کې هو اختر ډیر مزیدار ده هلته هو زیات شمیر پښتانه دي او دی وطن او دود او دستور پالین کې بالکل ژوندای ده. قربانی هم کړو؟ او بالکل اختر دلته هم کو وطن کې کو دلته هم کو وطن کې کو بلې په لکه کوم خبره شي نه نه بس د نړۍ ټولو مسلمانو او پښتنو ته د اختر لوی اختر مبارکي وایم. د شمشاد نړیوال تلویزیون نه ډیره مننه کوم چار وخت پښتنو د لپاره داسې کامیاب پروګرامونه کړی دي. ډیره مننه سر. تا چې په وسنګ د خندا د اور لمبې بلې کړې زما په مړ زړه کې دې پیر تمړي هیرې بلې کړې پتس نو وسنو سپور زلفو کې د سرګلونه پتس نو وسنو سپور زلفو کې د سرګلونه د چا مزار تا د زلف شپډي وې بلې کړې او اوس مشو ذهن د وهمونو د تیرون آزاد اوس مشو ذهن د وهمونو د تیرون آزاد ماته مننن جانان د ستر ګوشه مخې بلې کړې او سایل وخت چې ناکام عقل په اوس وزوي سایل وخت چې ناکام عقل په اوس وزوي ساکید دوسترګو د مې په معنی بلکړي
ایسے دختر دی مبارک شاہ پخیر علی ایتا مبارک شاہ شمشاہ تلویزن ٹولو کارکون کو دختر مبارکی سلامونا اور اغلی مل منوتا اور چوک چیز تلویزن پر شم مگور ٹول تختر مبارکی من دیر خوشا لے چستا پچان دران خواگ مشران داس سپیزلی مشران درا سر مگم خوشا لے بدی پہر کو چی شمشاہ تلویزن سر مگ مجلس کی حاضر ہو دا ونڈا کے مگڑون کڑے دا خدای دی نورم توفیق ورکی چی نوری ونڈی جوڑی کی دا شای نور پروگرامونا جوڑی کی دیر منن سر ایتانم دیر منن اختر دی مبارک سنگل لے وای بنتا دی مبارک سی دی گران ملمون اغلو جو ٹولو جا اختر مبارک سی او دی تلویزیون پ سکرین باندې چې کوم افغانان کوم پښتانه لار او بار څوک دا پروګرام یې د موږ ټولو ته د اختر مبارکي وای او خدای دې وکړي چې د موږ په وطن کې نور سهله او امن راسي او لاج صاحب محمد طیب نم ډیره مننه کوم چې دغه سي د افغانانو په باره کې د عدالت کوم مجلسونه جوړي او پروګرامونه جوړي او له دې موږ یو جهان مننه کوو او له تاسو نم ډیره مننه کوو د شمشاد تلویزیون نه چې تاسو پروګرامونه ډیر خوشاله او ډیر محبت باندې ټول افغانان ټول پښتانه ګوري او خدای دې وکړي چې هر افغان دغه سي مهنت وکړي لکه تاسو چې کومه افغانیتوب ته مهنت کړی دا پښتو ژبې ته او له تاسو نه یو جهان مننه کوم او د اختر مبارکي به د نوي پیغام کې د ګران هیواد مشر جناب حامد کرزي صاحب ته او ټول کارکونکو ته غونډو ته افغانانو ته د اختر مبارکي وای خدای دې وکړي چې د زړه له کومې دوی د اختر مبارکي واوري مونږ هم ټول ګران ولسمشر ته اختر مبارکي وای ډیر مننه سر مننه د اختر مبارک استاد